بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. عزتمند مسلمانانو ورونو او خويندو، امید لرم چې تاسو به روغ جوړ به او خوشحال به. زما د الله رب العزت نه دا دعا دا سوال دی چې تاسو چرته هم یې الله تعالی مو همیشه د پر روغ جوړ خوشاله او بس ساته. امین. عزتمندو، نن د یوې نوې او خاص وظیفې سره زه ستاسو مخکې حاضر یم. محترمو، که خپل حاجات پورا کول غواړئ یا ناممکنه حاجت پورا کول غواړئ او د مشکلاتو او د پریشانو نه نجات غواړئ، نو عزتمندو دا نننۍ وظیفه په زندګۍ کې خامخا وکړئ. ان شاء الله تعالی الله جل شانه به د ستاسو ناممکنه حاجات پوره کړي او دغه مشکلات او دغه خواهشات په شرط د دې چې جایز وي کریم رب به درته لازمن پوره کی. یا مشکلات او پریشانو کې راګیر یې، دا عالیشان وظیفه ډیره معجزاتی د کمالاتو نه ډکه او بابرکته وظیفه چې د ستاسو زندگی به بدل کی او کریم رب به د ستاسو په زندگی کې یو عظیم الشان انقلاب راولي او کریم رب به د ستاسو په زندگی کې سکون آرام راولي او د مال او دولت او د رزق فراخي به الله جل شانه د ستاسو په زندگی کې راولي. الله رب العزت به د زندگی نه هر مصیبت، هر درد او غم او تکلیف او مصیبت ختم کی. عزتمندو، وظیفې ته د تلو نه مخکې تاسو ټولو ناظرینو سامعینو ته دا درخواست دی، تاسو اسې هم ویډیو ګورئ، په اول ځل باندې زما د چینل وزټ کړی وي او لا تر اوسه پورې دا چینل مو سبسکرایب کړی نی، نو برای مهرباني دا چینل سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د ټلې ولا نشان تاسو کلیک کړئ او سلیکټ آل کړئ، د دې لپاره چې د هر راتلونکي ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ملاويږي. ځکه چې زما محترمو په دې چینل کې زه تاسو ته هر قسم مستند وظایف راوړم، هغه مستند وظایف چې ما ته خپل استادانو د هغې اجازت راکړی دی. د دې نه علاوه زما عزتمندو د ستاسو تعویضونه پکار وي، ستاسو نقوش پکار وي، نو ما سره زما په واتس اپ نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ. عزتمندو، که چېرې تاسو دا وظیفه کول غواړئ نو ویډیو اخره پورې وګورئ او سکپ کوئ یې ما. محترمو، دا نننۍ وظیفه ژوند بدلونکې وظیفه ده. یو عالم فرمای چې زما کله هم څه حاجت را پیښ شي د سحر په ټیم کې، نو څه مقصد مې را پیښ شي، څه مشکلاتو کې راګیر شم، پریشانو کې راګیر شم، نو دا وظیفه د سحر ټیم کې زه وکم، نو تر مازیګره پورې مازیګر چې راشي نو هغې پورې الله رب العزت بیا زما حاجتونه پوره کړي وي، زما مقصدونه الله تعالی تر سره کړي وي او ټولې پریشانۍ مې الله رب العزت ختمې کړي وي. نو زما محترم و دا دومره طاقتور او پاورفل وظیفه ده. او دا عالم فرمای چې کله مازیګر ما ته څه پریشانی را پیښ شي، تکلیف او مصیبت ما ته را پیښ شي، یا څه مقصد مې وي، حاجت مې وي، زه غواړم چې دغه مقصد کې زه کامیاب شم او دا حاجت زما پوره شي، نو دا وظیفه زه مازیګر نه وکم، نو تر سحر پورې بیا زما هغه ټول حاجتونه، زما ټول مشکلات ختم شي وي، زما حاجتونه تر سره شي وي او ټول مقاصدو کې کامیاب شم. نو زما عزتمندو، دا ډیره بهترین او لاجواب وظیفه ده. نو محترمو، دا خاص وظیفه پوره توجه سره، یقین سره، دیان سره تاسو وکړئ. ان شاء الله تعالی د دې عظیم الشان وظیفې برکات په تاسو په خپل سترګو باندې په خپل وینئ. ډیر علما کرام محترمو فرمایي چې په دې وظیفې باندې مونږ ډیر تجربات کړي دي. فرمایي چې کوم بنده د سحر نه دا وظیفه حاجت چې بظاهر ورته ناممکنه په نظر باندې راځي، لیکن پوره توجه سره، یقین سره، دیان سره دا وظیفه وکي، نو الله رب العزت به ماخامه پورې دغه ټول حاجات پوره کړي وي. دغه رنګ زما محترمو، یو کس د پریشانه، تکلیفونه، مصیبتونه، تکلیفونه، غمونه، بیماری پې راغله د ماخام په ټیم کې او د ماخام په ټیم کې دا وظیفه وکي، نو سحر پورې به الله جل شانه دا تمام مسائل حل کړي وي.
او الله رب العزت ورته داغي اسباب مهیا کړی وي. نو محترم دومره اعلی او علی شان وظیفه ده وخت په هم ډیر زیات کم لګي لیکن محترم برکات او فواید د دې ډیر زیات دي. زما عزتمندو یو کس ته هغه بیمارو راګیر کړی دی هغه دوايانې خوري هو حقيقي نه ډاکټرانو باندې ګرځي ډاکټرانو په علاج باندې پويږي نه. نو محترمو د هر قسمه بیمارو د پاره او د لا علاج بیمارو د پاره د کاروبار د روانولو د پاره تاسو دا وظیفه کول شي. یا زما محترمو تاسو د رشتې مسلې وی پاغي کې بندش وی پای کې رکاوټ وی تاسو یو ځای کې رشتہ نکېږي تاسو غواړئ چې رشتہ دی وشي خو تل کېږي نه. نو محترمو د دې پر د پاره هم تاسو دا وظیفه کول شي. او محترمو یو څو خبر ز تاسو ته ذکر کوم. دا ټول را مخ کې هو پیله دا چې 15 والا وخت موز د پابندۍ سره کول دي. کم کس چې موز پابندۍ سره نه کوي نو داغه وظیفې کار نه کوي داغه دعاګانې نه قبليږي. دویم نمبر زما محترمو د قران پاک تلاوت ته قران مجید د الله تعالی کتاب دی. نو مونږ ته پکار دي چې د الله رب العزت کتاب مونږه ډیر زیات ولولو د سره د غټو غټو ګناهونو خپل ځان بچ کول دي. او زما محترم او اعظم وظیفه طرف له تاسو به دا وظیفه څنګه کوي محترم ډیر آسان الفاظ دي او ډیره مختصره وظیفه ده. کله چې د سحر په ټیم کې تاسو ته څه تکلیف را پیښ شي مشکلاتو کې راګیر شي پریشانو کې راګیر شي یا څه ضرورت مو وي مقصد مو تاسو غواړئ چې دغه مقصد او ضرورت کې د کامیاب شمه نو د سحر په ټیم کې تاسو مخکې په اول به تاسو درې پیره درود شریف وایي او بیا به تاسو حسبی ربی مربی حسبی ربی مربی حسبی کافی ده مالا ربي زما رب مربي چې زما پالون کې ده زما پرورش کون کې ده. نو زما محترم او دا به طاق عادت کې تاسو وای یعنی دا به تاسو 300 پیری د الفاظ وای یا به 1500 وای یا به 200 پیری وای زیات نه زیات 1100 مرتبه 1100 پیری تاسو دا وایل شي او بیا به اخره کې 3 پیری درود پاک وای. دا قرانګه زما محترمو تاسو ما خامنه وایل غواړي تاسو ته مشکلات پریشانه تکالیف ما خامنه را پېښ شو څه ضرورت مو را پېښ شو څه مقصد کې کامیابی دل غواړي نو دا ما خام په ټیم کې تاسو هم دا وظیفه کولی شي. حسبی ربی مربی 300 مرتبه یا 1500 مرتبه یا 700 مرتبه زیات نه زیات 1100 مرتبه پورې تاسو د دې ور د وظیفو کې مخکې رستو د درود شریف وای. ان شاء الله تعالی د دې وظیفې په برکت سره چې صرف د یو ټیم وظیفه ده الله رب العزت بستاسو د تمام مشکلات حل کی الله رب العزت بستاسو د تمام پریشانې مصیبتونه تکالیف ختم کی الله تعالی بس تاسو بیماریم ختمی کی الله تعالی به تاسو ته خو زینو کې رښتیم درګي. خو زما عزتمندو یقین او توجه پدې کې شرط ته پوره یقین سره کامل یقین سره به تاسو دا وظیفه کوي او دې سره به د الله رب العزت نه دعاګانې مغواړي په جزاء سره په جړا سره الله تعالی باندې خپل حاجتونه پوره کوي. زما عزتمندو امید لرم چې دا ویډیو دا وظیفه بس تاسو ډیره زیاته خوښی وي. که ویډیو مو خوښی ویډیو لایک چینل سبسکرائب کړئ ملاوي کوم بتاو سره بل ویډیو کې بل وظیفه سره تر هغه وخت پورې ماته اجازه راکړئ. دلوي الله پامان.